دا ګډر ډیر لوی سنت دی. رسول الله مبارک په کې داسې ګوتې مبارک هم بولې دي مینې نه داسې ښکوله به یې کړه پوه شلئ. تمام انبیا علیهم الصلاة والسلام ګیرې وي. دا ډیره لویه نښه ده پټکي او ګیره. ګیره د پټکي نه هم لوی سنت او نښه ده. قسم دې ستاسو خیرخواګان یو. پیسه ګټل هم مقصود نه دی، شهرت هم مقصود نه دی. الله دې مونږ باندې هم رحم وکړي، په تاسو هم رحم وکړي. راځئ دا اراده کوو چې نن نه بعد به د حضور سنت سره لبې نه کوو. کم کس چې دا ګیره خوري یاد ساتئ که مونږ مسکو دا ګناه مونږ سره، مونږ چې هر عمل کوو دا ګناه مونږ سره ده. او الله دې نه کړي مونږ قبر ته لاړ شو د رب ذوالجلال قسم درته خورم قرآن میں مخ کے پروت دے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پروز انور کے دا قلب اطہری جڑی گی خپکی گی. اے مسلمانہ بس کا صوبہ گناہوں نہ کہے. زمان والد سے بوی ظالمانو دمر غصو گئے جسار رب العالمین مخ کے خود ریدی شای جبار و قہار مخ کے خود ریدی شای دیل پارا توبہ کو کا نکو. امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ کم کس گیرہ خری دے رسول اللہ مبارک سنت نالے تا ورزائی خلق خودلا چکلکتا کس کی قبر تا دا مخ والا قبلی تا کی ویو سور از بعد لار شای دا دا قبر اکنے دا دا مخ با قبلی نا اوڑی دی دا دا مخ قبلی طرف تا نشی کی دی. نزستاسو خیر خواہم دا علماء خیر خواگان دی. توبہ کہ انسان دے کمزور دے مونږ کمزوري یو چې کم دی حضور امتیان تاسو یې راغه حضور امتیان مونږ یو. و بس راځئ چې ټول دا عهد وکړو چې نن نه بعد به سنت مخالفت نه کوو، ګیره به نه خریو، ګیره به نالی ته نه غورځو، حضور به نه خفه کوو. بېشکه دی څوک خفه کېږي خفه دي شي. سب کو اپنا کر کے دیکھا رب کو اپنا کر کے دیکھ. څوک چې دا عهد کوي چې نن نه بعد به ګیره نه خریم کافرانو یهودو نصاراو په طریقو لعنت لیږم. محمدی ما حضور خوشحالوم، حضور شفاعت حاصلوم، جنت طلبگارم، جنت تطلل غوارم، قبر و قیامت میں روخان شی. ما تبرک راوڑ دی معمولی تبرک ندی. دار امام الانبیاء خاتم النبیین شافی محشر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے قبر اطہر لپاس چکم غلاف دے دا غیر ٹکڑا دا زمان پلاس کی اسیوم لاری بندی دی نشیت لے رازے جدل دا دیدنو کو. او بل طرف دا زمان پلاس کے رے بیت اللہ شریف دے غلاف ٹکڑا دا حضرت جی رحمت اللہ علیہ را کڑے وا اللہ دے ورطا کر ورطا ہا جنتونا نصیب کی دیدارو کے اول داشنشنا ٹکڑا کاری کنا داشنا داری جانان دے کور مبارک اگر دے پردے ٹکڑا دا دے جنت او دے بل طرف تا دے غلاف کعبے ٹکڑا مبارک دا زنانو تب ہم دیدارو کہے ہوئے انشاءاللہ. سوک جدا عہد کئی چنن نبات بگیرہ نخریم پخا توبہ اگر دے راشی زبر اگر پا مخمانے دا تبرک لگو. رازائی رازائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ مبارک مبارک ٹولو ہے مبارک. رازائی رازائی شاہ بھائی رازائی کوئی ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیتوی ایمان او دیل بارد رسول اللہ مبارک شفاعت واجب دے او فرشتے دا ٹول رسی جانان تا ماشاءاللہ. دا خیش کو دلتا نزدی او علاقہ دا پا یو مجلس کی 300 کسان پاسی دلیم کہ یو کس پاسی دو پاسی زمون کار دے چھ مونگا زمونگا اللہ راضی شی مونگا پل پیغام رسو. اللہ نے دا تبلیغی جماعت قائم و دائم ساتھی.